د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز اوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو خولري نن د حکومت او بیا هم پټوله کې دولت پر یوې مهمه برخه چې هغه د بودیجې د تصویب مسله ده او یا هم د بودیجې د لګښت مسله ده پر دې برخه بغواړم چې خپل بحث دوام ورکم. د روڼتیا څار بنسټ وایي چې حکومت هر کال د ملي شورا له خوا له تصویب وروسته انکشافي بودیجه د خپلې خوښې پر اساس باندې تغییروي. د روڼتیا څار او د بودیجې نړیوال مشارکت بنسټ له لوري چې کومه سروې ترسره شوې ده ښیي چې په تیرو څلورو کلونو کې حکومت هر کال په انکشافي بودیجه کې له تصویب وروسته کابو 40% تغییرات راوړي دي او له ملي بودیجې څخه د نورو اهدافو لپاره کار اخیستل کیږي. دغه بنسټ د ملي شورا غړي هم د ملي بودیجې په تصویب کې د ځنډ له امله په فساد تورنوي او وایي چې وکیلان هڅه کوي هر کال د بودیجې د تصویب په ځنډولو سره فساد ته لاره خلاصه کړي. دوه مهمې مسلې هم په ملي شورا کې د بودیجې په اړه د فساد مسله، د ځنډ مسله، او هم په حکومت کې کله چې له تصویب وروسته دوی په خپله خوښه باندې بودیجه تغییروي. آیا رښتیا هم د مثبت او یا هم د کره ځایونو د نه لګولو یو لوی سبب همدا نه ده؟ دې ته ورته نور مسایل هم انشاءالله په بس کې د خپل درانه میلمه ښاغلي موهب شریف سره بحث ولرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. شریف صاحب ستړي مشي، ښه راغلاست. خدای مو سر لوړي لرم. تاسو رښتیا هم په دې بودیجه کې او داسې نه ده چې څلور کاله ده، لس کاله ده، یا تقریبا اتلس کاله هر کال چې بودیجه تصویبیږي د ولسي جرګې له لوري موږ له یو لړ ستونزو او مشکلاتو سره ورسره لاس او ګرېوان یو. اصلي علت ستاسو په نظر څه ده؟ له هر څه مخکې غواړم جبران صاحب تاسو او درنو لیدونکو ته تخنیکي همکارانو ته خپلې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. له خدایه مې هیله دا ده چې تر اوسه پورې مو د روژې د مبارکې میاشتې هر لحظه د خدای په نعمت او د خدای په شکر او د خدای په اطاعت کې تیر کړی او تر دې وروسته هم د دې توفیق راکړي چې د اطاعت کې اوسو. له شکه پرته د افغانستان ملي بودیجه یوه داسې موضوع ده چې د هر افغان لپاره د سوال پوښتنې ځای پکې شته دی. خو ځینې کسان چې دې ته په داسې شکل لاسرسی ولري چې د دې پوهه ورسره وي، د دې د جوړېدلو بالاخره تصویب او د تنفیذ او تطبیق پورې د ټولو مراحلو د طی کولو ټولې مرحلې ورته معلومې وي، او بیا ګوري چې د ده د ملک ملي بودیجه که هغه عادي بودیجه وي، که هغه انکشافي یا پراختیایي بودیجه وي، په هغه شکل ونه لګېږي چې د ده د هیواد او د ده د وګړو درد پرې دوا شي. له شکه پرته انسان د درد پیدا کوي، انسان د ځورۍ د داخل نه. خو د دې په خوا کې هیواد چې په کوم حالات کې دی، په کوم وضعیت کې یو، ادارات مو د نه ظرفیت نه ورو ورو ظرفیت ته راځي، او د دې په خوا کې مو مختلفې ادارې د نه پوښتنې حالت نه، د یوه شهر ناپرسان نه ورو ورو پوښتنې ته راځي. دا ناخوالې به وي او دا ناخوالې طبیعي هم وي، لکن ځینې داسې شیونه دي چې ډېر زیات وخت یې ونیوه، هم د مسلکي پوهې په اساس باندې، هم د عادي بشري تعامل په اساس باندې، او هم د اقتصادي پوهې په اساس باندې. دا مسئله باید دومره نه وای اوږده شوې. لکه د بودیجې د تصویب په ارتباط باندې په میکانیزم کې چې کوم اساسات شته یا کوم بندونه پکې دي، په هغې باندې ډېر زیات ځنډ چې هغه د ملي شورا له لوري تصویب شي او بالاخره وزارت مالیه ته بیرته واستولی شي. حتی ډیر وخت داسې هم پیښ شوي دي چې د مالیه وزارت یې په طرح او پلان او ترتیب کې وخت اخیستی، د هغې په ارتباط باندې چې کله ملي شورا دواړو مجلسینو ته یا دواړو مجلسونو ته معلومات ورکول شوي دي، دا معلومات اکثره وخت د ملي شورا د غړو له لوري کافي نه دي بلل شوي، متوازن نه دي بلل شوي، د واقعیتونو، ضرورتونو، اړتیاوو او اولویتونو لومړیتوبونو سره په اړخ لګولو کې ناکاره بلل شوي دي. مختلف داسې ګوتنیونې پکې شته. تر ټولو بد مرض یا بده ناروغي چې زه فکر کوم د ملي بودیجې په ارتباط موږ لرو، موږ د یوه واحد چوکاټ په شکل باندې، د یوه واحد سکلیټ په شکل باندې ټولې برخې کار نه کوي. مثلا د مالیه وزارت ډیر کوشش کوي چې کله مسأله په ملي شورا پورې مربوطه شي ټول مسؤلیت په ملي شکل باندې د ملي شورا میدان ته وروغورځي. ملي شورا چې کله د خپل مرحله او د قانوني مدت په اساس باندې د بودیجه تصویب ته ورسي، دا غینه ورسته د تطبیق او د نه عملي کېدو په ارتباط باندې ټول پلا بیا په مقابل لوري باندې اچي.
په عمومي ډول قضیه ته وګورو، موږ د دې بودیجې د طرحې نه نیولې تر له کولو پورې دې پروسې ته په ملي پروسه نه ګورو، یعنی د ملي پروسې په شکل نه ورته ګورو. که دا ملامتي جبران ساز زما وي، که ستا وي، که د احمد وي، که د محمود وي، بالاخره زموږ خوار ولس متضرر شو. اوس د ملي پروسې او یا هم د ملي اړخ لیدل ورته کمزوره دي. سترې علتونه ستاسو په نظر څه دي؟ په مجموع کې د ظرفیت نشتوالي مسله ده او که نه ظرفیت شته بیا خبره اصلا د فساد ده؟ دلته جبران صاحب څو شیونه په واقعي ډول باندې تاثیر لري. اول او مهم شی دا دی چې زموږ ملي بودیجه په هغه واقعیتونو نه برابرېږي چې د ملک په هره سیمه کې هغه واقعیت موجود دی، ځکه ځینو سیمو ته زموږ لاسرسی ناشونی دی. نو په تخمینی ډول یو شی تهیه کوو، کله چې یو شی په تخمینی ډول د اساس نه تهیه شول دا به تر تطبیقه پورې موږ ته ضرر کوي. دا یوه مسله. دوهمه مهمه مسله دا ده د دې په وخت او په میکانیزم د طرح او د پلان او د تصویب او د بالاخره تطبیق لپاره موږ کوم میکانیزم چې لرو، په دې کې موږ اکثره وخت د میکانیزم مطابق نه ځو. درېمه مهمه مسله دا ده چې کله موږ دا هر طرف ته ورکوو، هر طرف پکې خپل داسې نظریات خامخا ځای په ځای کول غواړي چې کاغه د مسلکیت او د ملي بودیجې د اغیزمنتیا او روڼتیا سره په تضاد کې وي. دوی وایي نه، دا باید پکې ځای په ځای کړي، ځکه زه یو صلاحیت لرم نه تصویبوم. کله چې دا تطبیق تزي، په تطبیق کې بیا د موږ بیا چور شروع کیږي. هلته زموږ کوم اړوند کسان چې دي مختلفو کاري اداراتو دوی پکې اغیز لري، دا ملي شورا پورې او د هغو تغړیو پورې، حتی د هغې اسناد زه فکر کوم د ولس مخې ته وړاندې شول. زه اتهام داسې نه لګوم چې عمومي دی، یعنی هر ځای نه موږ یو ډول ټکني کیږو د دې په تطبیق کې. حتی هغه کس ته چې دا پروژه ورکول کیږي، یعنی خدای جل جلاله کدای په سر باندې حاضر و بولی او دغه بودیجه چې دته ورکړی شوی، کومه پروژه چې دته دغه په مقابل کې ورکړی شوی، هغه دای په واقعي ډول باندې ولګي، زه په سل په سل واقعي نه غواړم. یعنی تر اویا سلنې هم کدای واقعي ولګي، زموږ دی ولس په ژوند کې تغییر راځي، اما دا تر اویا سلنې پورې هم نه ده، تر هغه هم ټیټه ده. تر ټولو خطرناک بیا دا ده چې اوس دغه ګوره ورته اوس نړیوال بنسټونه یا کورنی بنسټونه اوس ګوته ورته نیسي چې موږ تاسو ولس اتلس کلونه تیر کړل. اوس ویل کېږي چې اکثریت بودیجه چې د کومو موضوعاتو لپاره غوره شوې وه، تعین شوې وه، تخصیص شوې وه، هغه بدلېږي. علت څه شی دی؟ دغه بدلېدل دوه علته لري. یا دا دی چې په فاسد شکل باندې دغه انتخاب شوی وه، یا دا و چې په عدم ظرفیت دلالت کوي، چې دواړه د موږ دپاره مهلک دي. کچیر په عدم د ظرفیت دلالت کوي، هم موږ په خدای په غضب ککړ شوی، او کچیر ته په فساد دلالت کوي، خو له شکه پرته چې موږ پر نو سترګو ګورو چې ولس خپل ساته ورته. دواړه ډېرې مهمه مسله، دواړه ډېر خطرناک. د ظرفیت مسله، د ظرفیت د نشټوالي مسله، اوس د اتلس کاله نو موږ په څه تیر کړل؟ دا خو د پوښتنې وړ مسایل دي. هره ورځ بیا وزیرانو ته چې له وزارت نه ځي میډالونه ورکول کېږي د ښه کار لپاره، ځکه نو بیا دا په څه معنا؟ یو دویم د فساد مسله، خو تر ننه پورې موږ نارې وهو چې موږ هره ورځ له فساد سره د مبارزې هوډ مقوي شوی ده، بیا نو فساد پر دې معنا چې نه، فساد سیستماتیک ده. فساد په داسې اندازه دی جبران صاحب چې زه ګورمه چې دا د سرطان څلورم حالت دی، یعنی چې صرف مریض یې مرګ ته کاندید کړی او بس. فساد په داسې حالت کې دی، خدای جل جلاله شاهد دی چې د ملي وحدت حکومت چې کومې چیغې وهي په دې کې 90% مبالغه کوي. یوه کوچنۍ پروژه زه مثال تاسو درکوم، زه څو ورځې مخکې یوې شفخانې ته ولاړم، تر ټولو چې زنګ وهلی سیخ نه دی هغه پکې کاریږي. دا د موږ تاسې ملي شفخانه ده او د ټول افغانستان په سطحه باندې یوازې یوه مرض ته تر ټولو مهمه شفخانه هم دا ده. هلته کاریګر چې کوم کار کوي، تاسو باور په خدای وکړئ د پایې یو سکلیټ یې د سیخ نه برابرولو ماته ژړا راغله. سره د دې چې روژه مې په خوله وه، زه نږدې ورغلم ورته مې چې ګوره زړګیه، دغه سیخونه چې ته په دې شکل تړې، لږ تر لږه یې په دغه فاصلې په مساوي شکل کړه چې مقاومت یې بیا کرسي. د دې سیخ هغه کوم کیفیت چې دی، سره د دې چې که زنګ وهلی سیخ دی پکې دې استفاده کړی دی. اما داسې څوک نشته د پوښتنې چې دته وویل شي چې دا سیخ د مهندسی او د سیول انجینری د نگانه په دې پروژه کې د لګولو دی؟ دا مسله نشته. ما پروژه خستیستی خدای دی وکړه که د سیخ په ځای باندې زه سیم لګوم، ته د پوښتنې حق د مانه نه لري. او ځکه چې دلته فساد مسله مده، بالکل که ما دا پروژه په داسې قسم ټیکایي نه وای خستی، نو خو بیا خو د ظرفیت او د کیفیت او د څرنګوالي مسله راپورته کیږي چې په کوم شکل ما تا ته قرارداد درکړی په هغې شکل بهتره ته جوړوي. داسې نه شي کولی چې ما تا ته قرارداد په یو صفت درکړی وي، تو چې په کوم صفت زړه شي په هغو شکل درته جوړ کړي. دا شی ما په خپلو سترګو یعنی ولیدل، په دې شکل باندې لوی پلونه، لوی پروژې، یا لوی تعمیرات، یا حتی لوی تأسیسات چې کله وغه کېږي، سرکونه د خدای په لحاظ تاسو موږ د سرکونه حالت ته وګورئ.
یو کال نوی تیر شوی بل کال چې په سرک باندې ته تیریږي ته داسې فکر کی چې دا د افغانستان د جنگ نه مخکې حالات دی یا د دغې اوسنۍ دورې چې دا د ډیموکراسۍ کرغېړنه دوره ده د دې نه مخکې دوره ده یا چې بالکل هغه په هغه کې به چې کوزیدلو په کندو کې کته پورته به کیدلو هغه حالات راغی ګورې داسې خو نه وي په کار په داخل د ښار کې چې یوه پروژه نه امنیت مشکل لري نه بل مشکل ته لري په داخل د ښار کې چې ته دا پروژه نه شي عملي کولی که نه نو بیا په هغه سیمو کې چې هلته د خلکو څار سترګې او د خلکو حضور هم کم دی په تا باندې ګوتنیونه هم کمه وي ته به هلته بیا خدای حاضر وبولي او د ولس درد به درسوي او کومې پروژې روپۍ چې د خستي د هغې نه به په داسې اندازه چې د ولس حق در باندې دی به ولس ته ولګوي قسم په خدای کې ولګوي یعنی مهمه مسئله دا ده او د دې په ارتباط باندې یو ډول تقسیم روان دی دا په چا پورې تړلی دی او دا په چا پورې تړلی دی د ملي وحدت د حکومت یو خطرناک ضرر دا دی چې دغه پروژو کې کله چې روڼتیا ته او د فساد د مخنیوي مسئله راپورته کیږي دوی د یو د بل د غلط عمل په مقابل کې د براءت دلیل د بل غلط عمل ښیي زه فکر کوم دا د برعت دلیل نه دی چې که زه خپله پروژه غلطه مخکې بیایم ځکه یې مخکې بیایم چې محمود یا احمد په دې شکل نه وبولي محمود یا احمد غلطه بولي والله د قانون په وړاندې د خپل ضمیر په وړاندې او د خدای په وړاندې او د دغې ځورېدلي ولس په وړاندې د دوی بودیجې د غلا مثال لري او خدای جل جلاله به په دې دنیا او په آخرت کې د دوی انتقام د دې خلکو نه اخلي دقیقا هغه چاته چې د وطن خیال هغه چاته چې دغه وطن د زوریدلی ولس خیال نساتی نو طبي خبر ده چې سړي لزلن رښتیا هم لکه شریف صاحب چې ورته خیری وکړي دقیقا د هر افغان ذهن او لزلن دغه ډول خیری ورته راوځي خدای پاک دې هدایت وکړي ورته فقط یو لنډه دمه لرم بیا راګرځم دغه مسله ته به ان شاء الله بیا هم اشاره وکړو حل لارې څه دي څه کولی شو په حل لارو باندې به هم ان شاء الله چې بس وکړو ستاسو ملتیا غواړم.